بسم الله الرحمن الرحیم نن به مونږه په چیپټر فورس اینڈ موشن کې ټاپک ډیسکس کوو اَکسلریشن اَکسلریشن څه ته وایي اَکسلریشن زموږ سره یو ډیر زیاته امپورټنت کوانټیټی زک دی زکه چې د اَکسلریشن سترونګ تعلق د فورس سره دی او د دې چیپټر نوم دی فورس اینڈ موشن د فورس द पे जन गलो दारा ब्या एक्सलरेशन होम लाजीम दे एक्सलरेशन मैं गंवायूँ दि चेंज एन विलासिटी दि चेंज एन विलासिटी वेद दैसेज ऑफ टाइम دی چینج ان ویلاسٹی ود دی پیسیج اف ٹائم از کالڈ ایکسیلریشن ونګا وایو چکل زمংসرا یو اوبجیکٹ اغا پ یو ویلاسٹی وی سر روان وی او چکل د د پ دی ویلاسٹی کی چینج راشی ویلاسٹی کی انکریز راشی یا ڈیکریز راشی او پ ویلاسٹی کی چینج راشی اپ سومر تایم کی چې دا چینج راشي دغه چینج په ویلاسټی کې چې دا ډیواید کو په تایم باندې نو دیتم غوایو د کوانټیټی تم غوایو ایکسلریشن چې دا اوبجیکټ په ویلاسټی کې سومر چینج راغې ډیواید بای په سومر تایم کې دا چینج راغې دوی تم غوښمو یو ایکسلریشن کومنګ د دې ډیفیینیشن مطابق د ایکسلریشن فارمولا لیکل غواړو د ایکسلریشن د فارم دا سیمبل استعمالو اے نو دا برابر وی چینج دلتا سٹینڈ فار چینج چینج ان ویلاسٹی ود دی پیسیج اف ٹائم دا اگر دلتا ٹی دے پکمہ کی چدا ویلاسٹی چینج شوی دا ویلاسٹی سمرا چینج او دا چینج پسونه ٹائم کی راغه تو دا چینج ان ویلاسٹی چپاګه ٹائم ڈائیوائڈ کے ریتموږ غوايو اڪسيلريشن اڪسيلريشن د ويلاسټي نه جوړيږي د ویکٹر نه جوړيږي او دا سکیلر دی نو اڪسيلريشن هم زموږ سره یو سکیلر کوانټيټي دی کوموږ د د يونټ د دی فارموله په لحه سره ولیکو د ويلاسټي يونټ ټایم میټر پر سکند او یو د ټایم د پر سکند میټر پر سکند اسکوئر دا دی زموږ سره د اڪسيلريشن يونټ وسمغه وایو ایکسلریشن ویکٹر کوانټټی دا زکه چې ویلاسټی هم ویکٹر کوانټټی دا او ایکسلریشن د څنګه معلومیږي په ویلاسټی کې د چینج د وجنه په ویلاسټی کې چینج راځینو داغه د وجنه ایکسلریشن پیدا کیږي او موږ ته پته دا چې ویلاسټی زموږ سرا ویکٹر کوانټټی دا نو چې دا ویکٹر کوانټټی دا نو دد د پاره هم میگنیټیوډ موجود وي او هم ډایرکشن موجود وي د میگنیټیوډ او د دا ډایرکشن نو ویلاسټي جوړه شوي وز مونگا اکسلریشن د ویلاسټي چینج د وج نه معلومه چې په ویلاسټي کې چینج راځي نو زکه اکسلریشن وي وز ویلاسټي وکترا د نو کددي ویلاسټي دی په دیمیگنیټیوډ کې چینج راځي او کده د په دیمیگنیټیوډ کې چینج نراځي خو په ډایرکشن کې چینج راځي یا هومي په ډایرکشن کې چینج راځي هومي په میګنیټیوډ کې چینج راځي نرید دریو وجو نه به سپېدا کېږي ایکسلریشن پېدا کېږي اول اگزامپل اخلو چې زموږ سره د ویلاسټي په میګنیټیوډ کې چینج راځي دا د وجو نه به ایکسلریشن مونږه څنګه څنګه معلومه او ایکسلریشن به څنګه راځي فار اگزامپل لاس سره یو بال دی انیشلی داسر روان دی په ویلاسټي وی 1 ویلاسټي دا انیشل 5 متر پر سکند was de che kam de makhzi khode ro tezi gi de po for example pa 5 second ke the velocity je aga 5 meter par second wa was the increase wa of for example da na 25 meter par second jora shwa dumra da faid na velocity 25 ta wahta velocity pade kes ki increase wa یاکه ډیکري شوم دا خبره ده 5 ته او 0 ته لاړه 5 ته او 2 تر را کا مشه په یو خاص تایم کې بدله راغله نو ایکسلریشن څه شه دي ایکسلریشن زمو سره ده چینج ان ویلاسټی ډیویډډ بای تایم و س کومو ګورو زمو سره فار ایگزامپل دا انیشل ویلاسټی شو وی 1 او دا زمو سره شو فائنل ویلاسټی وی اف नु चेंज द सब बराबर वी चेंज बराबर वी पदे केस के वी एफ विलासिटी माइनस वी आई विलासिटी डिवाइडेड बाई टी दल दे के मोंग द दी वी एफ विलासिटी वेक्टर न बा द वी आई विलासिटी वेक्टर सको सब को कौ वॉज द वेक्टर द सब ट्रैक्शन तरीका से दा कत द वेक्टर ए ना बी माइनस के मतलब कता ए वेक्टर माइनस बी वेक्टर मालूम है و دا غرید طریقه ساده کته ا وکتور ماينس بي وکتور معلومه نو تا ته وای ته چې د دي وکتور ا نه د بي سبټریکه دا په تطبست طریقه باندې سبټریکه مونږ خو سيد د وکتور د اډيشن طریقې ویلې نو تا ته وای دا برابر وي تر دي وکتور ا سره جمع کا ماينس بي وکتور مطلب کته ا وکتور ماينس بي وکتور معلومه نو ته سمپلیسه چالو کا د دغه بی ویکٹر ا نگټیو ویکٹر معلوم کا هغه الټه کړه او ماینس بی ویکٹر راشي بیا دغه ماینس بی ویکٹر د دی ویکٹر ا سره په هډ ټو ټیل رول یا پریکټنګولر کمپوننت په کومه طریقه ته اټکه نو تر دی ویکٹر ا سره غا ماینس بی ویکٹر اټ کا دا چې تکل اټ کنو دا به ا ویکٹر ماینس بی ویکٹر جواب راشي وپس په دې کیس کې کځه <t> ویکٹر 2 ماینس ویکٹر 1 معلومو ما وی اف ماینس وی اف ما وی ای معلومو ما نو وی اف ځما سره دا دی 25 متر پر سکند وی ای دی 5 متر پر سکند نو زه بسلو کومه زه به دی وی اف ویکٹر سره جمع کم ماینس وی ای ویکٹر ډیویډेड بای دلتا ټی صرف هغه ویکٹر میکانیزم ما یو دا څو ډار کوم کولی شي 25 د 5 نه لاړو 25 دا سیم ډایرکشن خو په دې کې بیا غلطی نه راتلی شي ک چرته کې دا خبره صرف د میګنټيو نه او خبره کې د ډایرکشن خبره هم ای نو بیا تاسو ډایریکټ نه ښکواله چې 25 د 5 نه 25 نو 20 چینج را لري دلته کې کولی شي نو ګوره دا د 25 متر پر ثانیو دوی ولټه کا ماینس وی معلوم دوی په ولټه شیداسي به شي دیا به شي داسي به شي دا و شو ماينس وی اي وسته 25 او دغه ماينس وی اي د 5 خو الټه دي دیو بل نه پاو ډایرکشن کیس دی اپوزيت دي نو په دې کیس کې خو وکتور ډایرک یا دوه وکتور دیو بل نه پاو اپوزيت ډایرکشن کینو دا یو نه غبل ماينس کا دا ساسر ویلو رااله لا 25 ته د 5 ته نو 25 نه 5 ماينس کا زمو سر راغله 20 میټر پر سیکنډ او دا چینج راغله په 10 ټایم کې په 5 سیکنډ کې 5 سیکنڈ نو 5 4 24 میٹر پر سیکنڈ اسکوئر دا زمہ سر راغه دا ایکسیلریشن ویلی وستو کی کچرت کی د ویلاسٹی پر ڈایرکشن کی چینج رازی نو بیا وسنګ معلوم دا ایکزامپل اخلو چې کله پر ڈایرکشن کی چینج رازی دا صرف د میگنیچوټ خبره و وست ک د ویلاسٹی پر ڈایرکشن کی چینج رازی due to direction the direction dawena by acceleration sanga for example as a object da baal de te rawand pa 5 meter par second la ki da da initial velocity lag sal pas da da خپل direction change ko change ko je kala di tarawara se no velocity dal te ka right taraf tha washwa upward velocity shwa با اپ ورډ ډایرکشن کې فار ایگزامپل د 5 متر پر سکند دا خو ډایرکشن یې بدل شو وذټ دی ډایرکشن د چینج کې دوه دوا جنا فدی ویلاسټی کې چینج راغی و سمره چینج راغی په ولیکم 5 متر پر سکند په دی اخریکم 5 متر پر سکند هو فرق څه دی د انیشل ویلاسټی او د فائنل ویلاسټی د باندې ډایرکشن یې څه دی بدلې بدلې دی نو پدې کیس کې هم دا د اکسلریشن ډیفیینیشن ده چې موږ به دا وی اب سره ماینس وی آی جمع کوم زبر ستل وکړو دا دی وی دا راوخ له تاسو شو وی چې وی یک ته ماینس 5 میتر 5 میټر پر سکند او دلته کې دا سره ماینس وی آی 8 کې ځکه اوس دا وی آی رائټ ترڅ ته ده نو ماینس وی ب څنګه شي لیفټ ترڅ ته بشي دا سی بشي داشي ماینس وی آی دا زما سره ماینس وی آی شو دا اول لټ وځ دا ویکٹر دا ماینس وی آی د د سره ایټ کانو دا وېفټه وستو سره دا ایټ کانو ہیډ ټو ټیل رول دا سیکنډ ویکٹر با د د دی هېډ څخه وروکی او دا شو زما سره ماینس وی آی وست سره دا څه شو this is your resultant that's a resultant show no resultant pady case ke da sab barabar le la barabar de da jama da vf jama minus vi ti da pasal ke de vf minus vi ustaad sara dal de ke je kam resultant ta malum ke da sta sara de de da velocity the change value ala da change pa sona time ke ra gal for example da process wo sho pa 2 second ke دا پر 2 سکند ډیواید کا داس سره راغی د دی پروسیس اکلریشن وذ داس هم کې دی چې د آبجیکټ د ویلاسټی میګنیټیو هم بدل کې ډایرکشن هم بدل کینو دا به 5 دا به شي فار ایگزامپل 50 نو دا 15 دی وی اف ته خو دی وی اف سره به اغا د وی آی اغا نیگیټیو ویکٹر چې ماینس وی آی بو توایو دا به سره اډ کې ریزالتنت مستصر سره راشي دا مستصر راشي د دی دوونو ویلاس ویلاسټیز هغه ډیفرنس باراشي په تایم دیوایډ کې دابشي زماره د دا اکسلریشن ویلیو وزح زمو سره اکسلریشن یو څو مین ټایپس وایو یو مونږ وایو اویریج اکسلریشن لایک اویریج ویلاسټی اویریج اکسلریشن داو او اویریج اکسلریشن داسټر اوبجیکټ د پوائنټ ای نه راوونکو پوائنټ بی ته ورسید د ای بی پا مینز کې پورا ټایم موشو 2 سیکنډ 1 سیکنډ دوانو هم کافی دی نیم سیکنډ هم کافی دی 2 سیکنډ یو ګڼه دوانو هم کافی دی خو ټایم موشو چیتاته د ټایم اغه حد معلوم دی وپس په دغه ټایم کې د دې د اېنه بي تر دوه نو سونا ټایم وشو او د اېنه بي ته چې ټلو په دغه ټایم کې په ویلاسټي کې سونا چینج راغی نو د دې ویلاسټي دا ټوټل چینج ته په ټوټل ټایم باندې ډایوډ کې دیس از کارډ اوريج اڪسيلریشن او اوريج بیا مونږه په دې بریکټ کې بنکو دا سیمبل ده د چا د پارا د اوريج د پارا ټوټل ویلاسټي چینج ګیورډ باي ټوټل ټایم بل موږ استعمالو انستنټینیس اَکسلریشن چې تمه معلومه چې دا اَبجیکټ چې کله دی روان دی نو په دغه پوائنټ باندې د اَکسلریشن څونه دی په دې بل پوائنټ باندې څونه دی په دغه پوائنټ باندې څونه دی په یو سنگل پوائنټ باندې ته د اَکسلریشن معلومه دا سينو چې له پوائنټ ا نه بي ته زی نو په دې ا نه بي ته زی په دې کې خپورا ټایم لګي کدو سیکنڈ نهی ک نیم سیکنڈ کې هودا ټایم آغا هتا معلوم دی نو د دې انچ دې بي تاسو نو د پدي ویلاسټي کې سونه چنج رازي د ته اوريج وې حزم نه پدي پون اچ دې سٹارټ شو نو پ پون اې سومر ایکسلریشن مطلب دا انټروال اف ټایم نه دی دا دومره کم دی دومره کم دی چې دا اکچوالي زيرو ته صدې زيرو ته نزدې دی نزدې د دې پورو اگزپلينيشن پورو لاجک کلیير کوي د مېټيمېټکس پر ډیریوټو باندې خو هغه ټکي ټکي د هغه ډیسکشن نه ده ممکن تمونګه په پوان ا باندې څومره ښه درې شندې اخیره کې په دې پوان بي څومره ښه درې شندې د پوان ا او د بي په مېس کې دغه پوان څومره ښه درې شندې ابجیکټ روان دي زموږه څومره ښه درې شندې ووسه څومره ښه درې شندې د یو لم هي اکسلریشن دو مخصوص زم په دې دریم سکند کې څومره ایکسلریشن د سینما چې په 3 سکند کې څومره ایکسلریشن زم په دې ټړ سکند د سینم چې په 3 په 3 سکونکو کې په 3 سکونکو کې د څومره ایکسلریشن زم په دې دریم سکند باندې دا دریم سکند چې 1800 د دریم سکند 3.5 سکند باندې په دغه وخت باندې د څومره ایکسلریشن وایو چې پای کې د ټایم لیمټ نه ده دا انتهای دوم رقم وی چې د زیرو برابر وي بس زیرو ته اپروچ کوي دا مونږو انستانټینیس اکسلریشن اور دیسره بیا مونږه دغه فارمولا د خپله سره ولیکو انستانټینیس دغه فارمولا د خود فارموله سره مونږه د دی ټایم د دی انټروال لیمټ مخصوص کید د لیمټ بس ونه مونږو سره ولیکو لیمټ د دلتا ټی نه د دا دومره کمباي دومره کمباي چې د با زيرو تکلوز وي او چې سومره کلوز وي دواړه ودا صحیح انسټنټینيوس وي چې سومره کلوز وي سومره د زيرو ته نزدې وي دومره ودا صحیح انسټنټینيوس ته خبره زي اجو سومره زيرو نه لړکیږي خبره وڅتزي اوريچ ته بزي وس بل مونږ استعمالو یونیفورم اکسلریشن او بل وی ویریبل اکسلریشن یونیفارم ایکسلریشن دیتوي چې کله دا آبجیکټ په ویلاسټي کې چینج راځي خو په اېکوال ټایم کې اېکوال چینج راځي په اېکوال ټایم کې اېکوال چینج راځي د دې ته موږ وایو کانسٹنٹ ایکسلریشن چینج راځي خو په اېکوال ټایم کې اېکوال چینج راځي اوس که چینج راځي باډي روانه ده ډیره تیز روانه ده یا سلو روانه ده خو ویلستي کانسٹنت د دی ایکسلریشن زيرو ده د ایکسلریشن کار د ویلستي د چینج شره ده زم په ايكول ټایم کې ايكول چینج راځي په فرست سکند کې دا په ویلستي کې چینج راغی 20 میټر پر سکند په نیک سکند کې بیا 20 میټر پر سکند چینج راغی په نیک سکند کې بیا 20 میٹر پر سکنڈ چینج راځي مطلب هر سکنڈ کې د د پوی ویلوسټي کې 20 میٹر پر سکنڈ انکریز راځي یا ډیکريز راځي نو په اېکوال ټایم کې چې هغه چینج هم اېکوال راځي چینج اېکوال چینج راځي دا مونږه یونیفارم اکسلریشن وایو کومونګه مونږه مونږه مخه خل چې کله مونږ یو بال د گریویټي فور سپي ا دې مونږه په بار باندې ولو نو د د اېکسلریشن مونږه کانسٹنټلی کوچي دا جی دی او دا مون اخلو من -9.8 میتر پر سکند اسکوئر دا رسہ مطلب ده یا مطلب ده ده چې په هر یو سکند کې د دی اوبجیکټ ویلاسټي 9.8 میتر پر سکند کمیږي په هر یو سکند کې که تا اوبجیکټ په 30 میتر پر سکند باندې تور پرې ده یو سکند پس بدلي 30 نه 9.8 کم شي لټ سپوز اسانته دا پر مونږ 10 واخلو تین چینج پکې راځي د جی دا ویلو बट واخلو سپوز دا سانټیا دا پر 10 میټر پر سکند اسکوئر تب 30 باندې اوبجیکټ پر برابر پریښودو زم پدې کې ول د ګریویټیشنل فورس دا وینه د پدې کې ب کانسټنت اَکسلریشن پېدا کیږي اغه کانسټنت اَکسلریشن بې 10 میټر پر سکند اسکوئر د مطلب دا 10 میټر پر سکند پر سکند 10 میټر پر سکند پر سکند مطلب پہ ویلاسٹی کې وژن راځي 10 میټر پر سکند چينج برازي او په یو سکند کې په 30 دیور پره خو دو یو سکند پس به دا 10 کم شي 20 میټر پر سکند بشي بل سکند پس به دا ویلاسٹی بیا نو رټن کم شي دا 20 نه به 10 کم شي جو 10 بشي په 3 سکند کې بعد دا 10 10 کم شي جو 0 بشو بدري دی دی غړي یا برخي دي دېک سره سره نيگيټو دي دا غړي کرازي نو په دغه رېټ سارا د د پدی ویلاسټی کې انکریز راځي هر سیکنډ پس د د ویلاسټی و 10 میټر پر سیکنډ سیوا کی دلته کې پرست کراغ یو سیکنډ پس به 10 شي بل سیکنډ پس به 20 شي بل سیکنډ پس به 30 شي د دې وضعیت مکه ترا ورسی یته بیا موږ یونیفارم اڪسلیریشن چې کله اڪسلیریشن یونیفارم وي یو کوانټیټی یونیفارم وي کانسټنٹ وي نو کته به دا هغه د انسټنټینیس خبره کې او کده ټوټل خبره کې هغه سپرازي هغه به یو شان راځي اغه وسره از یو شنبرازي زم په کلاس کې ټوله سټډنټانو 50 50 نمبر ورودی دي ټوله سټډنټانو 50 50 ورودی دي واس کتر دي کلاس اوريج معلومي اغه بوم 50 راځي کته د یو معاشوم د نمبر ته پوسټ کینو د هر یو معاشوم سدي 50 50 دي نو که یونیفورم وي نو انسټنټیناس او دا اغه اوريج ویلیو وسره از سیم برازي بل دی ویریبل اکسلریشن چې په اېکوال ټایم کې پاو ویلاسټی کې چینج سراځي بدل بدل لازم مطلب په اونلی سکند کې 20 چینج راغې په ویلاسټی کې په بل سکند کې د 20 نه بدل چینج راغې 30 چینج راغې یا 10 چینج راغې نو چې هر اېکوال ټایم کې په ویلاسټی کې چینج بدل بدل راځي اغه ته بیا مونږه ویریبل ایکسلریشن وایو که واست ویریبل ایکسلریشن ندیو پوائنٹ ایکسلریشن به شند راز دی بل بل شند راز دی بل بل شند راز که ویریبل دی کته یو دغه اخر یو شند برازی او کته انسټنٹینیس اخلي انسټنٹینیس د هر یو پوائنټ اخلي جدا جدا ناغه به داغه ایوریج نسی عموما به بدل لازم بل مونږ استعمالو ڈیکسلریشن ڈیکسلریشن مونږ هغه ایکسلریشن توایو یاغه پیدا کیږي ډیو تو ډیکریز ان ویلاسټی چا د سر اوج نه پیدا شي چې په ویلاسټی کې د کمې د وژنې پیدا شي اغه ایکسلریشن تابع مونګل ډیکسلریشن وایو گاډي روان دی مخه تزي 15 متر پر سکند د سپیډ یو سکند پس کم شو 10 شو بل سکند پس کم شو نور کم شو 8 شو 4 شو 2 شو مطلب ستو کیږي سلووینګ داون د د ایکسلریشن ته بیا مونږه د ایکسلریشن وایو که مونږه د ایکزامپل واخلو بال په بره باندېزي د ګریویټي د لاسه به ډېر ورو ورو سکي ګ سلوکي ګ سلوکي بیا به ودريږي نو پدې جرم دی کې د چ په بره زي کم ایکسلریشن چې پیدا کیږي دا دی deceleration ya wa tumga retardation hum ay retardation warta hum ay was ka da agade rawan shinu bya kho velocity se waki gi to bya deceleration wata nawayu naw retardation wagi ya wa simply acceleration wagi matlab deceleration deceleration ya special case te je kala pa velocity pa di magnitude ke saraazi kamay raazi wita bya hum da sunu hum ay deceleration ta ga for example sa sara گاړه ده یو یوبال ده اوله کې ویلاسټي دا 15 متر پر ثانیې لکه سات پس ویلاسټي شوه 10 متر پر ثانیې اوله کې سات پس نو رقمه شوه ویلاسټي شوه 2 متر پر ثانیې یو بره ویلاسټي کې کميږي په مګنيټیوډ کې کمي راځي جته مونږ وېسلو ما یو ډیکسلریشن یو مونږ استعمالو ډیکسلریشن یو بل سپیشل کیس چمو اتوایو پازیټیو یا نیگیټیو اَکسلریشن سیمپل د رینوم نه پته لګي اغه اَکسلریشن چې داغه ویلو ته پازیټیو راوځي نو اگر ته مونږه پازیټیو اَکسلریشن وایو وڅېټاته د اَکسلریشن انسر یا د کوانټیټی دغه ویلو راوځي نیگیټیو اگر ته بیا نیگیټیو اَکسلریشن وای او چې پازیټیو راوځي اگر ته پازیټیو اَکسلریشن وای دلته کې تاو ګورا بل د 200 acceleration معلوم کو راووه ته 4 متر پر سیکنډ دا پازیټیو acceleration ده واس کدا ویلو -4 راغله و -3 راغله و بیا دې ته سمپلی و مونږه سوي نيګټیو acceleration واس زمونږ سره پازیټیو acceleration په دوو کیسز کې راځي یو چې کله باډي تیزیږي یو چې کله باډي سلو کیږي پدوانو کې پازيټيو اکسلیریشن راځي او دغه شانتي پدوانو کې سیس کې نیگیټيو اکسلیریشن راځي مطلب نیگیټو مطلب به هیڅ کله دا نه چې باړ یا سلو کېږي یا دام مونته شو کوي یا تیزي کې مونته دا شو کوي نه په تیزی دوه کې او په سلو کې دوه کې پدوانو کې پازيټيو اکسلیریشن هم راتلی شي پدوانو کې نیگیټيو اکسلیریشن هم راتلی شي فارګزامپل دا ساسره اړې جندې سٹارټینګ پوینټ ته و ساسره اوبجیکټه اګه دلته کې د ویلاسټي دا وی 1 د 5 متر پر سیکنډ مخکله د ویلاسټي سیاښه شوې 10 متر پر سیکنډ په څومره تایم کې په 2 سیکنډ کې وڅ کتره د اکسلریشن معلوم کې فائنل ماينس انیشل نو 5 راغه 5/2 2.5 اکسلریشن د دراغه او دا ویل چېونکي پازيټیو رااله د نجم سره دی پازيټیو اکسلریشن و اس کا د پدی ماینس ایکس لفټ ترپ طرف تراوان وی دوبیا ورته ګوره ساسره د یو بال د د ویلاسټی د انیشل و اس کا دلته کې زوی ویلاسټی اخر مزبول نیگیټیو اخر مزبول کا لفټ ترپ طرف نو دې فار ایگزامپل ماینس 10 میټر پر سکند دال د ویلاسټی دا و اس کا د 30 شي لیفټ ترپ ته د 30 شو ویلوسټی سیاوا شو خو لیفټ ترپ تا نو بیا په دې کې اس کې ایکسلریشن پازیټیو ناراضي بلکې سلو کې د پکار دي دج پکم ویلوسټی سره روان دي خو لیفټ ترپ ته روان دي او داس لو شو داس شو سلو شو نو د ل پرمون وتا ماینس واي نور خب ابجیکو تی زدهل او سدو کې دل خو شو کې غنج پسونه رپتار روان دي و اس کې د سلو شو velocity -10 وا شوي -4 متر پر سکند نو پدی کیس کې هم ایکسلریشن پوزټیو راوځي که تم معلوم کړې چې او دغه تایم پګه دغه 2 سکند تایم دی فائنل فائنل دی -4 - انیشل انیشل دی -10 دا به شي +10 ډایوډ بای 2 دنارازي 6 6 بای 2 3 متر پر سکند اسکوئر فائنل -4 چينس برابر وي فاينل ماينس انیشل اوس انیشل پخپله ماينس 10 دین یو دام ماينس یو دا فارمولې دا ماينس دوونه به پلس شي پلس ویلو وټه دا نیگیټیو ویلو وړدا زمسر ابیکسیلریشن پازټیو راوځي دغه شند دا دوونه کې سونه دا پازټیو اکسلریشن دا پاره دي د نیگیټیو اکسلریشن دا پاره هم دوونه کې سونه دي ساسره اوبجیکټ رائټ طرف ته راوان دي د انیشل ویلوسټی دا 20 یا 10 متر پر سیکنډ او د اوبجیکټ سلو شو د ویلاسټی شو 2 متر پر سکند او د پروسیس وشو په 2 سکند کې نو پدې کیس کې کتې اکسلریشن وګوره فائنل 2 د انیشل 10 د 2 - 10 نو راځي -8/2 چې راځي -4 متر پر سکند اسکوئر و اسکا اوبجیکټ لفټ ترپ تر روان دی خو د وسته زړه پکار دی ویلاسټی دا فار اگزامپل انیشل - -2 متر پر سکند به وخلا مزه کوي لeft طرف ته او زه تیز شو د ابجیکټ ویلاسټی شو فائنل فائنل ویلاسټی شو -8 متر پر سکند دې تیز شو زمو سره تایم د 2 سکند نو فائنل زمو سره دې -8 - یو د -2 نو پلاس 2 بشي divided by 2 razi the minus 6 by 2 je razi the minus 3 meter per second square nogora positive acceleration par do cases ke de shi kala che da object velocity the right taraf tarawan wi de ya de upward rawan wi aw de fizy gi da positive acceleration de o kaday left taraf tarawan wi ya downward rawan wi pa opposite direction ke no kaday slow ki gi biahum da positive acceleration de نیگیٹو هم کده رائٹ طرف تراوان وی یا اپ ورڈ راوان وی او دیس لو کیږي یا د لیفټ طرف تراوان وی یا داون ورډ راوان وی هځي د تیزیږي نو بیا په دې روانو کې سونه کې زموږ سرا ایکسلریشن سرا زی ایکسلریشن نیگیٹو راوځي واس اهم کویسن زموږ سرا د ایکسلریشن ویکٹر کوانټټی دا دا ایکسلریشن ډایرکشن بمونګه څنګه معلومه د ایکسلریشن ډایرکشن بم څنګه څنګه وای د ایکسلریشن ډایرکشن واس کومنګ <مانگا> ست دمګنټیوټ خبرې کو چې ابجیکټ نیغ روان دي یا بیک ور روان دي یا فارورډ روان دي یا اپ ورډ روان دي یا داون ورډ روان دي میګنټیوټ چینج کیږي نو کچرتې کې پدې کیس کې زموږ سړ ابجیکټ سلو کیږي او ڈیکسلریشن کیس وی نو پدې کیس کې با اکسلریشن او ویلاسټي یو بل ته اپوزټ ډایرکشن کې وای یو بل ته اپوزټ ډایرکشن کې وای فارزمبل لسته سره 발 دي بال روان دې په برابر باندې نو ڈسپلیسمنٹ اپ ورڈ ویلاسټی اپ ورڈ په دې کیس کې ویلاسټی او ڈسپلیسمنٹ باندې شي اپ ورڈ اوس چون کې آبجیکټ سلو کېږي ودټ ډیکسیلریشن کیس شو په دې کیس کې بیکسیلریشن داون ورډ اوږي د دې وجه نومون اکسیلریشن ماینس اخلو ځکه چې داون ورډ داون ورډ مونږ بن نیگیټیو اخلو velocity opposite to akhlo displacement positive akhli jagat pa barabandi upward da shanka da right taraf tarawan wi khud se ki ge سلوکیږي سلوکیږي دا بیا کوم سره صحیح دا با دیکسیلریشن او پدیکسیلریشن کې اوبجیکټ کم طرف تر روان وي دا داغه د ویلاسټی ډایرکشن دی او ایکسیلریشن بردنه په اپوزټ ډایرکشن کې بل زم سره ده کا پو ډایرکشن کې چینج راځي یو بیا د ایکسیلریشن اور ڈائریکشن هر قسم رات لشی فار ایگزیمپل لک مونگا سرکل واخلو مونگا وایو ابجیک پر سرکل کی چورلی نو پدی پوائنٹ باندې دغه ویلاسٹی دا سیرا پدی پوائنٹ باندې دا سیرا مونگا وایو په هر یو پوائنٹ باندې چکر ابجیک پر سرکل کی چورلی ته په هر یو پوائنٹ باندې د ویلاسٹی ڈائریکشن خبره کې نو کم یو پوائنٹ باندې د سرکل چته د ابجیک د ویلاسٹی ڈائریکشن معلومه لو په هغه پوینت باندې د سرکل ته ټینجنټ راکا دا هغه ټینجنټ چې کم ډایرکشن وي هغه موږ ته د اوبجیکټ د ویلاسټ ډایرکشن په هغه پوینت باندې شو کوي په دې پوینت باندې ته ټینجنټ ډرا کو دا ټینجنټ ډایرکشن د ویلاسټ ډایرکشن هم دی په دې پوینت باندې ټینجنټ د سیرازي د ټینجنټ ډایرکشن دی د ویلاسټ ډایرکشن هم دی وځمه چې څنګه پته لګی چې دا ټینجنټ دی نو مونږ غو پکه یو کمان باندې چې ته دا سرکل ټینجنټ راکې نو هغه پوینت د سنټر سره جوائن کا دا بر ریډیئس پر راشي دې ریډیئس د پرپینډګول راکا دا ټینجنټ فور زامپل ز پدی پوینت باندې ټینجنټ راکو نو دا راکا ریډیئس وځ دې ته پرپینډګول راکا چې 90 اینگل جوړي دا دی د سرکل ټینجنټ د سرکل د ټینجنټ ډایرکشن نوته د ویلاسټی ډایرکشن شوګي वस पदी केस के पदी केस की एक्सेलरेशन सेंटर तरफ ते दा विलास डायरेक्शन शो, प पॉइंट ए बांध एक्सेलरेशन सेंटर तरफ ते छो पदी केस की वेलोसिटी और एक्सेलरेशन यो बल तसरी पर पेंडिकुलर दी नो गोरा पसे केसेस के एक्सेलरेशन द विलास्टी पर सरा पर डायरेक्शन की पसे केसेस के एक्सेलरेशन द विलास्टी न पा अपोजिट डायरेक्शन की पसे केसेस के acceleration velocity ta perpendiculari aw pasak cases ki da acceleration aw da velocity direction chikom de 90 degree bandi pa 40 degree bandi pa har sa angle bandi ke de shuda pa kam cases ki ke de shi chikala khabara da direction chali ye chikala da velocity pa direction ke change razi no ba da agh direction pa lihas sara da direction da change pa lihas sara تپاری کیس کی د اکسلریشن ډایرکشن معلومولې شو دا اوس موږ سره اکسلریشن یو امپورټنت کوانټټی چې په دې زبان دی لیکچر ختم شو والسلام ټانکیو آل لو یو